طالبانو ورونو ټولنې دوه ټولنې دي. کله چې یوه ټولنه په بدو کې واقع وي دا ټولنه تر ټولو ټولنو نه شاته پاتې ټولنه وي، بدوي کوچانۍ ټولنه. کله چې ټولنه ډېره حضاره ولري، تمدن ولري، بازاري ټولنه وي، متمدنه ټولنه وي، څومره چې د یوې ټولنې متمدنوالی مخکینی وي هغومره دا ټولنه ډېره پرمختللې وي په صنعت کې. ابن خلدون وایي که تاسې فکر وکئ طالبانو نن په دنیا کې په ټوله دنیا کې په صنعت کې ډېر مخته چینایان دي، نو د هغوی تمدن هم ډېر پخوانی ده، ډېر پخوانی تمدن لري. بیا هم انسانان کله کله تمدن یې وروستی وي خو علم ته ډېره مخه کي. بیا طالبانو ورونه هغه انسانانو نه الله عز وجل د کمال خلق جوړ کي. طالبانو دلته خو د مختلفو ولایتونو خلق ناسي، افغانان دي ټول بدوي ټولنه. که غواړئ چې پرمختګ وکړئ پرمختګ په حضاري ټولنه کې کیږي. حضاره هلته کیږي چې یو څوک حکومت ولري. کومه ټولنه چې حکومت ونه لري پرله پسې حکومتونه ډنګېږي او راډنګېږي هغه ټولنه هېڅ کمال ته نسي رسېدلی. افغانانو په سوونو کاله تېر کړي ول، 4 کلو کې داسې ډرون پیدا کړل چې اسلام آباد یې ویسته. دا د حکومت برکت و. دا هغه انسانان چې په کوچان ول همدغه انسانان ول 20 کاله په صحرا او دشته کې تېر کړل، هېڅ شی هم جوړ نه کړل، بوشکې نه پرمختګ ونه کړ. کله چې حضارې ته راغلل، حکومتولۍ ته راغلل، انسانانو وده وکړله. نو افغانانو که کوشش کوئ چې دلته د اسلامي امت پرمختګ راسي، پرمختګ په حضاري او په حکومت کې راځي. حکومت کېږي په حضاري باندې نه په بدوه باندې. دا اوس څومره ډېر خلک ګیلې کوي وایي طالبان بیخي موږ خواته راځي، نو تا څه کوي ځتي لکه حکومت خو یې په چا باندې په بازارونو نو په اطراف کې حکومت شی کوي. نو عرب هم همداسې ول، عربو هغه نه درلوده، بدوه و ټوله کوچان ول جزیرة العرب. نو بیا الله عز وجل د نبی علیہ السلام په واسطه باندې د عرب له بدوی نه راوویستل، د حضاري چښتنان یې کړل. عربو خط نه وزده، عربو ته خط صحیح خبر دا و چې دا له حیرې نه راغلی و